بسم الله الرحمن الرحیم اسکری پانچ ناس تری اوبنڈی سپیدلے مشرا مضمان مرگرے شمس بنیری سیب چیزا من ثقافت مرکزی سے قطر ہم دیتا پاٹے مشر من ما قریش کل ایڈوکیٹ سیب چی دیر خدماتی دی ملک نسیم سیب اور جلال کایار سیب زیبا اقیدے اور دل تک نور زمین چکم مرگری ناستی ڈاکٹر سہیل سیب اور ڈاکٹر سمیع الدین ارمان سے او یار کو جنن سرا فواد شاہ ہم دل تک موجود دے داغے او ڈیرم خبر حوالہ دا آغا د اشک شاہ بادشاہ رسے دے او نن منتا دا فخر او افتخار را کر دے جپ دے گنڈ کے شامل شوے دے داغے نے علاوہ تاسو ٹول مرگری جپ دے تالار کی ناس تے زما مرگری زما کشران او زلمی اور مشران کو بڑے کمی مشران پکین واغی ہوں اور لٹول ناول زر تاسو تہار کلے کوم چی تاسو دل تک راغلی ہے اور نن دو مقصدون حاصل شو یو مقصد دا چی تاسو خپل انتخابات و یو مرحلہ تی رکھ لدلتا لٹول ناول زر جلال بایار سے بہت آغا در طولی کا بھی لینا در زرد کمی نا مبارکی ورکوم اور دا خبر و تکوم چی ستاسو کو گو باندې یو ډیره کامی ذمواری را ده او دا ذمواری داسې نه ده چې دا د نورو پارټو په شان یو پارټي ده تاسو شاته یو تحریک دی تاسو دغه تحریک نمائندگان یې او زما دا پوره باور دی چې په پیښور کې کومې ستونزې مونږ ته دي د تنظیمي او د پارټۍ په حساب باندې نو دا تنظیم او ستاسو چې کوم نور تنظیمونه جوړیږي تر ڈسٹرکټه پورې هغه ټول ٹول کو پاکستان زبان دے آگے بڑھنے کا فوکس کوئے زکا چی پیخور دا انجن دے انجن دا نور چی کم زندی دی دا دے شاہ تا ڈبے دی نو چی انجن زمان گا ٹھیک ٹاکی او مضبوطی نو دا ما خیال زمان دے تحریک دا گاڑی با علا پا پٹلے بڑھنے پر مضبوط دی نن سنگا چی روغانی سے بوئے نو نن دوا تقریبات مونگا یو زیکڑی دی او پا بدل آرد نن دو اشتم د فروری دی او مونگ د مورنو جبو نړیوال ورځ چې هغه په یو اشتم فروری باندې کیږي د هغې هغه تقریب او نمانځنه چې کوم دی نو مونږ دې ورځې ته راوړې ده او ورسره د پښتو سره چې ډېره لوی علاقه لري او څنګه چې وویلی شو چې تعلیمي پالیسي یې ورکړې ده او پښتو یې نصابي کړې وه چې کله وزیر تعلیم نو د قاضی عطا الله خان هغه حواله ډیره زیاته معتبره ده نو دا دواړه ورځې مونږه یو ځای کړي دي او دا دواړه ورځې مونږ نمانځو زما ملګرو کله چې په 1947 کې پیرنګې مجبور شو چې له دې ځای نه کډه وکړي نو د خپلو وتو په وخت کې هغه یوه منصوبه جوړه کړه او هغه منصوبه دا وه چې دا برطانوي هند چې هغې ته به برټش انډیا وې او په هغې باندې هغې حکومت کوم د هغې غلامانو نو هغه دا منصوبه جوړه کړه چې دا برطانوي هند د خپل تګ نمخ کې د مذهب په نوم باندې وویشي او په دې کې یو داسې مصنوعي ریاست پیدا کړي او هغه ریاست واګې دا هغه ریاست اختیار او دا هغه ریاست اقتدار هغه خلکو ته ورکړي کم خلک چې د هغې ټوډیانو د هغې ایجنټانو د هغې دلالانو او بل مقصد د هغې دا و چې په دې ریاست کې هغه خلکو ته سزا ورکړي کومو خلکو چې د هغې لار نیولې وه هغوی یې په تلو باندې مجبوره کړي وو نو دا ټولې موخې د دغه هوښیار او مکار پیرنګي په نظر کې وې او چې کله د دې ځای نه ته نو هغه د هند تقسیم وکړو او د اسلام په نوم یې هغوی ته دا پته وه چې د اسلام دا هتھیار او دا وسله داسې ده چې دا خلک تر ډېرې مودې پورې په دې باندې دوی استحصال کېدی شي دوی استعمالوي دی شي نو یو مصنوعي ملک یې د اسلام په نوم باندې جوړ کړ او په هغه ملک کې ټول تاریخي ډېر ګڼ تاریخي قومونه ډېر ګڼ تاریخي تهذیبونه کلتورونه دا یې رونغاړل او د پاسه پیسې کوم دی نو د مذهب هغه صادر هغه پرې واچو او دې ته وی چې ستاسو تر منځه دا یو لویه رشته ده چې تاسو مسلمانان یې نو تاسو به په دې ملک کې یې او بل لویه خبره چې دا ملک داسې د تلو نه مخکې
داسې جوړ کړو، داسې جغرافیه مصنوعي جغرافیه جوړه کړه چې په دنیا کې د یو ملک نشته چې د یوې خپې او د بلې خپې تر منځه د زرو میلو فاصله وه، او په هغه زرو میلو کې یا هغه قوم او هغه ملک هلته کې چې کوم دی نو هغه په وجود کې راغی چې هلته کې اول ولا دشمنی موږ سره پیدا کړه، د پاکستان سره ولې دشمنی پیدا کړه، او هغه د دواړو د مشرقي او مغربي پاکستان چې په ورته ویسه وخت کې د هغوی تر منځه هم هغه د دشمن ملک چې کوم دی نو هغه هغه چې کوم دی نو هغه هم هلته کې پرېښود، موږ او دا دشمنی د هغوی په وجه پیدا شوې. د سپین بادار په ځای باندې تور بادار راغی، او هغه تور بادار داسې و چې هغه د پیرنګي تربیت یافته و، د پیرنګي ټولې مکارې د پیرنګي ټول چلونه دا دوی ته یاد و، دوی ته یې په ذهن کې کینولي و، دا د هغوی نمایندګانو د هغوی ایجنټانو او د پیرنګي چې کوم غلامانه پالیسي پرېښې وه، نو دا خلک دا بادران چې په د سپین بادار په ځای تور بادار راغلی و، نو دوی چې کوم دی نو هغه پالیسي مخې ته بوتله. بیا دې بادرانو د خپل نایک په خواهش باندې او د هغه په خودنه باندې د دې مصنوعي ملک دپاره یو بل سازش وکړو چې ویې چې موږ دې له یو مصنوعي ژبه پیدا کړو، کامی چې موږ دې له یو مصنوعي ژبه پیدا کړو، نو دا درې څیزونه په یو ځای باندې په دې فکټری کې پخېده، مصنوعي ریاست، مصنوعي قوم جوړېدل او مصنوعي کامی ژبه ورکړو، دا درې واړه پروسې په یو ځای باندې په دغه وخت کې شروع وې او په دې باندې کار کېده، او دا فیصله هم وشوه چې دا ژبه چې کوم دی دا چې موږ په دې باندې لاګو کړو او په دې یې تپو، نو دې ته به یو ډېر ښکلی شکل ورکړو، دې ته به د مذهب او د سبرګۍ جامه واچو، وایو به چې دا اردو چې ده دا مذهبي ژبه ده، دا د مذهب ژبه ده، دا سبرګه ژبه ده، برګزیده ده، او ټول خلک به چې کوم دی نو چې هغه هرې ژبې وایي رو رو باغی خپلی جبی پریدی او دا جبا خپلی دغا برگزی دا جبا او دغا برگ جبا پا حقیقت که پتا سو بگو رے نو پا پاکستان کی مشتا دا دا یو قوم جبا ندا، دا جبا ندا پنجابی دا، دا جبا ندا پختون دا، دا جبا ندا سندی دا، دا جبا ندا بلوچی دا، دا جبا ندا سرائکی دا، بلکہ دا جبا د یو پی او د بهار نه چې کوم مهاجر راغلی وو دا ژبه د هغوی مورنۍ ژبه، او په هغه وخت کې دا صرف د پاکستان د شپږ پرسنټ خلکو وه، د شپږ پرسنټ خلکو یو اقلیتي ژبه دلته کې خوښه کړی شوه، چې پنجابیانو هم د هغوی حمایت په دې وکړو چې هغوی دا وې چې د دې ژبې هیت د دې جوړښت دا د پنجابۍ سره ډېر نږدې دی، په دې وجه هغوی یو پنجابی مہاجر کنفیڈریسی جوڑا شو، چاہی دا اقتدار پاکستان دا نوی ملک جوڑ شو دا دے اقتدار آغا خلق دا لانو تا سوگ ہو رہے دا پاکستان مشران سوگ چے ما تا اس تمخ کی ہوئے چے دا انگریز بڑی سی وو دا انگریز جنٹانو، نو پا دے دا غبان دے پڑن بنو کلنو کی کتا سوگ ہو رہے، نو زمون دا دے نوی ملک پلاران چے بنگال تا لانو نو ال تکی یو اعلانو کرو چې ستاسو ژبه به قومي ژبه به دا به هم اردو وي، هغې ورته وایي چې موږ مقالي ژبه ده او موږ ستاسو ټولو نه اکثریت کې یو، دا څنګه کېدی شي؟ دی ورته د هغه د سبرګۍ د لبادو او د هغه ټول خبرې ذکر وکړو، د قومیت د پاکستانیت، او دا حکم یې صادر کړ چې دا ستاسو ژبه به، هغې په دې خبره باندې ورته ضرور ولې یو خبره وکړه چې زخه ده دا دومره سبرګه ژبه ده او تاسو وایئ چې دا د پاکستان دپاره لازمي ده، نو دا دې وي خو زمونږ مورنۍ ژبه بنګالي چې کوم ده هغه ورسره هم مرګري سرکاري ژبه کې، لیکن دوی هغه خبره ونه منله او هغه خبره دومره دوی په ضد نیوله چې بنګالیان راپاسېدل او د ژبې یو لسانی فساد شروع شو، هغوی لاریونونه شروع کړو، احتجاج شروع شو، او په یویشتم فروری 1925 په ډاکه کې د ډاکی یونیورسټي سټوډنټانو یو احتجاج وکړو، هړتال یې وکړو، او هغه جلوس چې روانو په هغې باندې ډزې وشوې او په هغې کې وینه توی شوه، ډېر هلکان پکې
شهیدان شو او دا غینه پس هغه د بنگالیانو هغه قربانی دومره لوی وا دومره قیمتي وا چې نړۍ کې چې کوم دینو یو الغاو تلغاو دا غینه شروع شو نړۍ هغه ته شاباشي وی افرینی وته وی چې د جبی په سر باندې د خلکو قربانی ورکړه او دغه قربانی دومره لوی وا چې د اقوام متحده د ملګرو ملتو یونسکو ادارې چې کوم دی دا یوویشتم فروری دا د مورنو جګو ورځو ګرځو مونږ دا ډېر ورځې د بار نه راغلي دي دا د فادرز ډے دا دا د ویلنټاین ډے دا د فلانی ډے دا دا د بنگالیانو د نرانو بنگالیانو په وجه باندې دا ورځ مونږ کې نیات ورکړې ده زموږ بنگالیانو ته چې زموږ مونږ بنگالیانو دا قربانی ولې ورکړه ځکه چې بنگالیانو ته د ژبې اهمیت نه لري هغوی په دې باندې پوهېدل چې دا ژبه دا صرف د رابطې ذریعه نه ده دا صرف دې دپاره نه ده چې زه خپل مافي ضمیر چې کوم دی نو ستا غوږو ته در رسوم یا خپله خبره در رسوم دا ژبه چې ده دا د شناخت د ټولو نه لویه ذریعه ده او د دې مثال به درته زه دا درکوم چې روهیلکنډ نه به تاسو خبر یې چې هلته کې روهیله پښتانه اوسېدل یوسفزي وو دا د روغ نه چې کوم خلک تللي وو دې ته به یې روهیله وې روغ دا مونږ ته کوهستان او روهستان چې وایو د پښتنو ټاټوبه دوی چې لاړه هلته کې روهیلکنډ کې او تاسو به د جنرل بخت خان نوم اورېدلي او د حافظ رحمت خان نوم هم اورېدلي حافظ رحمت خان د هغوی مشر او جنرل بخت خان د تاریخ کې تاسو اورېدلی دی زیات تاسو پیژنئ نو هغه وخت کې حافظ رحمت خان د پښتنو تاریخ لیکلی و چې هغې ته به یې تواریخ یې حافظ رحمت خانی وې او د هغوی ژبه پښتو وه د ټولو ورو ورو د هغوی چې کوم نسلونه راغله نو هغوی هغه خپله ژبه به او اوس چې هلته کې تاسو لاړ شئ نو د پښتو ویونکي څوک نشته او چې تا سره ملو شي نو تا ته به وي چې هماره آبا او اجداد پټان دي نو هغوی خپل هویت هم بهلو خپل قومیت هم بهلو خپل شناخت هم بهلو نو دا ژبه ده چې تا ته شناخت درکوي څنګه چې پادشاه خان ویلي چې د یو کام ژبه سپکه شي نو هغه کام سپک شي او چې د کوم کام ژبه روکه شي نو هغه کام روک شي داسې ډېر قومونه دي چې ژبې بیللې دي نو په خپله په دې د دغه کې چې کوم دی نو د دې تور غار کې چې کوم دی نو د نو آبادیاتي نظام مخکې وړونکي یا چې موږ ته کلونیلست وایو نو هغوی په دې خبره باندې پوه دي او د هغوی ټیکټیکس هم دا وي هغوی دا وایي چې که ته کوم کله د یو قوم نه هویت اغستل غواړي د هغوی په وجود او په سرنوشت باندې قبضه کول غواړي نو لومبې د هغوی په ژبه باندې حمله وکړه د هغوی ژبه ذلیله کړه د هغوی ژبه سپکه کړه د هغوی ژبه د هغې نه اتروړه او چې دا ژبه دې ته اتروړې نو دا د هغې هویت او د هغې وجودیت چې کوم دی نو دا اونړی نو دا د هغوی طریقه کار دی چې کوم خلک راغلی دي د قبضې او د غلامۍ دپاره خلک یې نو هغوی ړومبې چې کوم دی نو په ژبه باندې ګزار کړی هغه یو شاعر وایي او زمون قامی شاعر دی چې د خاورې په تقسیم خو نه تقسیم شوې نه جدا شوې د خاورې په تقسیم خو نه تقسیم شوې نه جدا شوې د ژبې غلامۍ کې روح کې خدای کو کې پیدا شوې بنگالی قوم د مذهب په نوم ټولې دنیا ته پته ده چې تاریخي پاکستان کې پړومبني صف کې دغه خلک شامل وو د پاکستان په غوښتنه کې شامل وو خو چې کله یې ورته ووایي چې ستاسو ژبه به بنګالي نه وي نو هغوی د ژبې د دې غلامۍ نه انکار وکړ ډېر لږ مخکې د دغه پاکستان په تاریخ کې هغوی قربانۍ ورکړې وې او بیا د خپلې ژبې دپاره هم هغوی قرباني ورکړه او خبره بیا دا ده چې د پاکستان نوی پلاران دغه پروسه لا روانه ده او دا پروسه تر اوسه پورې چلیږي مونږ پښتانه د خپلې مورنۍ ژبه خبره کوو ځکه چې نن د مورنو ژبو پرون ورځ وه د تاریخ په اوږدو کې که مونږ وګورو نو پښتو ژبه محکومه پاتې شوې اگر که پښتانه واکمنان پاتې شوي دي خو پښتو ژبه واکمنه کړې نه ده هغه وخت کې هم د فرهنګي ژبې په بانه باندې او په بله بانه باندې یا هغه وخت کې به ژبه چې کوم دی نو دا به د شناخت د شعور بنو د دې ذریعه باندې کیدای شي چې دا هغه وخت کې داسې نه وو
دا شعور نو د شناخت چې جبه به د سړي د شناخت یو آیکن وي، یو علامت وي، او دا ضروري ده. نو په هغه وخت کې پردی ژبې چې کوم دی مونږ وینو، ډېر لوی لوی نومونه د پښتنو په تاریخ کې دي، د هغوی په دربارونو کې پښتو نه وه. لیکن بیا د خوش قسمتۍ نه د پښتنو داسې قومي تاریخونه پاتې شوي دي چې هغوی پښتو ته ډېر څه ورکوي. که مونږ شروع وکړو نو د پیر روښان تاریخ، د روښاني نوزد او غورځنګ ډېر لیکوال پیدا کړي دي او ډېرې لیکنې که هغه وخت کې تاسو وګورئ، هغه یو ډېر لوست ده د روښاني شاعرانو چې هغې پښتو بډای کړې ده. او پیر روښان مطابق خدا خبره ویلې کېږي چې د پښتو رسم الخط چې کوم دی نو دا پیر روښان ورکړې. او د پیر روښان چې کوم کتاب دی، خیر البیان، مشهور عالم کتاب دی، د هغه مطابق دا ویلې کېږي چې د پښتنو لومبنی کتاب هغه خیر البیان دی. د هغې نه پس خوشحال بابا نوزد چې و، د هغه غورځنګ چې و، هغه د جدید نشنلزم غورځنګ و. خوشحال بابا نه صرف یو لوی مبارز و، یو لوی شاعر و چې د هغه د پایې او د هغه د مقابلې سړی شاعر تر اوسه پورې چې کوم دی نو پیدا شوی نه دی. او د هغه په کورنۍ کې بیا ډېر داسې نومول خلک پیدا شوي دي، افضل خان او عبدالقادر خټک او داسې نور، چې هغوی پښتو ته بیا ډېر څه ورکړي. خو د ټولو نه زیات که مونږ دا هر څه پرتله کړو، نو پښتو ته د ټولو نه زیاته لاسته راوړنه دا د بادشاه خان خدایي خدمتګار تعریف کړې ده. په آزادو مدرسو کې یې پښتو خویله، او 1928 کې یا په 1923 کې د پښتو لومبنۍ مجله پښتون چې اوس هم د خدای په فضل باندې د دې مرکز نه جاري ده، دا بادشاه خان په 1928 کې شروع کړې وه. او دا داسې رساله وه چې دنیا ملکونو ته بتله، امریکې ته بتلا، جرمنی ته بتلا، افغانستان ته بتلا. په افغانستان کې د غازی امان الله هغه وخت حکومت و، هغه ته به هم دا رسېده. او بیا بل چا پښتون په افغانستان کې شروع کړه، نو امان الله غازی ورته دا وویل چې پښتون صرف یو ده، هغه د بادشاه خان، ته دې له نوم بدل کړه. نو هغې له بیا پښتون حق نوم کې دا د دې پښتون دا اوس چې تاسو ګورئ، او د هغې دا چیف ایډیټر دلته کې ناست دی، دا تڼۍ پرانستې زما ملګری روغانی صاحب، دا ګوره ډېر دا ډېر اتلانو نبغانو. ما ده ته ویلي دي چې په خپل دفتر کې د هغوی تصویرونه ولګوه د چیف ایډیټرانو، چې دنیا ته د دې تاریخ پته ولګي چې پښتون د ملک لس دی، د پښتون قام لس ورکړي دي څومره. ګوره پښتني لیکوالان، او د ټولو نه ګټه خبره دا ده چې پښتني لیکوالان یې پیدا کړي دي. په هغه وخت کې الف جانه خټکه چې اوس هم د خدای په فضل باندې قید حیات ته ژوندی ده، سین بی بی چې به ورته وي سیده بشرا بیګم، یو چا به نوم نه ورکوو هغه وخت کې، داسې لیکلې به راتلي لاندې به ورته لیکلي وو چې د کاکا صاحب یو خور، بل داسې به وو مردان نه یو خور، نوم به نه لیکه، لیکن پښتون ته به لیکلې کولې، لیکنې به کولې، پښتون کې به لیکلې لیکونه چې د هغې دي هغه اوس هم مونږ دلته زمونږ په آرکایو کې موجود دي. او انشاءالله هغې باندې سید وقار علی شاه ډېر څېړنې کړي دي، او یو ډېر غټ کتاب یې پرې لیکلی دی. د بادشاه خان خدایي خدمتګار چې پښتو د سور کړي دي، نو په هغې باندې ډاکټر یار محمد مغموم خپل یو څېړنه کړې ده، او یو کتاب یې لیکلی دی. او د هغې نه علاوه که تاسو وګورئ، نو بادشاه خان او ولی خان په خپله د خپل ځانګړي د پښتو د لیکلو د اسلوب خاوندانو، په هغه باندې اوس خلک چې کوم دی څېړنې کوي. او دا قافله لا روانه ده، دا قافله خپل هدف طرف ته روانه ده. نن د بادشاه خان د دې لوړ تحریک سره تړلې د مشهور خدایي خدمتګار قاضي عطا الله خان یادونه مونږ کوو، او د هغه د خدماتو نمانځنه کوو. قاضي عطا الله خان په 1928 کې او 1928 کې په ټول ټاکنو کې چې سوه اغسته نو د اسمبلی ممبر شو، او بیا په دویم ځل په 1946 کې د اسمبلی ممبر شو. په دې دواړو وختونو کې ډاکټر خان صاحب حکومت و، په لومبي کې وزیر تعلیم و، او په دې دویم کې چې کوم دی نو د وزیر مانو او یحیی جان خان پکې وزیر تعلیم و. او د دې سړي په هغه وخت کې چې د پښتو دپاره کم دغه دي
دې په خپل نه صرف یو تکړه لیکوالو پښتون ته به هم لیکل کول او تاسو کې به دې دی کې ډېر خلکي چې د پښتنو تاریخ ته لیکلی دی او دا مخکې په څلور جلده کې او اوس یونیورسټي بک ایجنسی دا ټول راغونډ کړی دی او په یو جلد کې هغوی چاپ کړی دی. په دې څلور جلده کې درې جلده د ده تاریخ و او څلورم چې کوم دی نو دا تاج التواریخ چې هغه امیر عبدالرحمن دی دا به دې سره یو ځای دغه کېده. اوس پته نه لګي چې په دې اوسني یو جلد کې هغه تاج التواریخ دی کې شته او که نشته، خو دا د ده پښتو دپاره. او بیا زه چې کوم دی پښتو څنګه چې خبره وکړه روغانی صاحب د نصابي کړه پښتو یې لازمي کړه هغه وخت کې دی وزیر تعلیم او دا د ده یو غټه کارنامه ده او تعلیمي پالیسي یې ورکړه. په هغه وخت کې په پالیسیو باندې هیڅوک نه پوهېده، دا صرف خدای خدمتګار و چې په هر طرف د هغوی ویژن پاچا خان داسې جوړ کړی و چې په هر طرف باندې هغوی کار کړی دی، په هر طرف باندې هغوی مخکې ایره یې خدا نور خلک بیا راغلي دي په هغوی یې کار کړی دی. مثلا وایي د پېښور پوهنتون دا وی چې کوم دی کریم خان جوړ کړی دی، تاسو دا پرېشګل اجی صاحب ناست دی دوی بهم کار کړی دی، نور خلک هم او مونږ په پښتون کې هم په دې باندې یو ځانګړې څېړنه چاپ کړې ده. دا د یحیا جان خان چې کله وزیر تعلیم و د دې پېښور یونیورسټۍ دپاره په 1946 هغوی چې کوم دی کمیټي جوړه کړې وه او په کمیټۍ کې نمونه ټول موجود دي، هغوی بیا چې کوم دی نو د دې د کمیټۍ سفارشات د یو بل په صورت کې چې کوم دی دا په اسمبلۍ کې پیش کړو او د هغې ردې د پاسه به خلکو بیا ټیک ده خختې به یخي نورې ردې به، خو بنیاد چې کوم دی د پېښور یونیورسټۍ دا خدای خدمتګار وی. ما څنګه چې تاسو ته ووی چې دا سفر را روان دی، وروسته پکې زمونږ حکومتونه راغلل او بیا دا تیر حکومت چې زمونږ و په دې کې د ریجنل لینگویجز اتارټي جوړه شوه، په هغې کې هغوی دا وی چې یوازې پښتو نه، دلته کې چې کومې مقام ژبې دي قومي ژبې دي، دې ته به زه قومي مقامي نه دي، دا قومي دي. لکه چترالي چې ده دا د چترال ژبه ده، د چترال کې یو قوم اوسیږي. دغه شان نورې هندکو شوه ګوجري شوه، هغې وی چې په دې ټول پنځه دي که څو دي په دې ټولو ژبو باندې به کار کېږي او د دې پرمختګ هغې باندې خو میاسې دلته موجود دی. هغه خپلې خبرې کوي او زه به دا خپلې خبرې په دې شعر باندې راونغاړم چې پردی ژبه مې په خوله کې داسې لګي، پردی ژبه مې په خوله کې داسې لګي، د بدل سړي پیزار لکه پخپشي.